د خوشحال خیبر پختونخوا پروګرام لاندې ځوانانو ته د فنی او حرفوي زده کړو او روزګار برابرولو پروګرام په رسمي توګه پرانیستله شوې. د پروګرام په اولنۍ برخې کې به 100,000 ځوانانو ته د کریش کورسونه ورکول شي. د شوال رایفلز کمانډنټ د شمالي وزیرستان د تحصیل مکین په سپین کلي کې په شوال کې د ځمکني ماین په چاودنه کې د شهید شوي مزدورانو د کورنیو سره ملاقات کړی. د جنوبي وزیرستان په کوټ سیمه کې پوځي چارواکو او ځایي مشرانو ترمنځ جرګه شوې. د امن د ټینګښت او د ستونزو د هواري په اړه خبرې اترې شوې. د شمالي وزیرستان د غلام خان په بنګي دره سیمه کې د امنیتي ځواکونو په همکارۍ د کرکټ ګراوند پرانیسته شوې. د چترال په لرې پرته سیمه کې د امنیتي ځواکونو په ملاتړ جوړ شوې وړیا طبي کیمپ کې سلګونو ناروغانو ته درملنې او طبي اسانتیاوې برابر کړل شوې. د بنو په مستیخېلو سیمه کې د پاک پوځ په مرسته د کرکټ ټورنامنټ پرانیسته شوې، چبکې د بنو او لکیزې لو 13 ټیمونه برخه اخلي.